وای ستا په سینه به مرمه ته خو شیرینې زما زه لکه ستړی مومن خان در سره مینه لرم او خلک د هر څه هر څه وایي ته ګواه په ما افغانستانه ګیلمان در سره مینه لرم. تاریخي افغانستان. سلامونه ملګرو، تاسو ته پته ده دا کتابونه داسې ورکه په ټول یو منټ وروره تصویرونه به بیا وباسو. څنګه تاسو ته پته ده چې نن په کراچي کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د پرلط 11مه ورځ دا دی په پیل شوه، ځکه چې وخت په 1 بجه وه او وخت یې د شپې 1:30 بجه ده. خواست مې دا و د ملګرو نه او تاسې ټول افغان ملت ته مې هم دا پیغام و چې دلته په د پرلط کې صرف داسې خو نه ده چې مونږ پرلط مزاحمت یا سیاست یا د خپل کام د بیدارۍ خبره کوو، بلکې دې بابا دلته دا د کتابونو ټال لګولی دی د پرلط د شروع ورځې نه. نو دلته ټول ملګري لګیا دي د خپل کام د جغرافیې د دغه مطالعه هم کوي، خپل تاریخ، خپله پښتو، خپل کلتور، خپل افغانیت په دې کې لولي، خپل تاریخ لولي. نو د دې پرلط یو خدا ګټه ده چې موږ خپل کام د یووالي د اتفاق طرف ته رابولو په مزاحمتي سیاست یې عادتوو، او بل خوا د کام ټول ځوانان چې کوم دي دغه خپله سیاسي مطالعه کوي دلته، خپل کام، خپل وطن، خپل نسل دا هم ورسره لولي. نو له تاسو ټولو ملګرو خواست دی په کراچي کې میشتو پښتنو هم دا خواست دی چې تاسو سره کتابونه وي یا شاعران ملګري وي په دې کراچي کې د پښتو ژبې، نو له هغو مې خواست دی چې دلته راشي په دې پرلط کې ګډون وکړي. د پرلط د ختمېدو نه بعد د شپې موږ نن مشوره کړې ده، د مشر سره شریک کوو چې عمل به وشي، بیا به د شپې د دغه نه بعد مشاعره اعلانوو. نو له تاسو مو خواست دی چې شاعران ملګري او لیکوالان او پوهان راشي په دې پرلط کې مطالعه هم وکړي او د خپل کام د مظلومانو سره د خپل غږ هم بدرګه کړي. نو وای ملنګه دوې ګټې دې وکړې، یو د کچکول او بل دې وکړل د دنونه، یو خو به د کام د انقلاب دپاره خلک سره راټول کړو، بل خوا به د خپل کام د تاریخ د جغرافیا دا به هم ولولو. نو ډېره زیاته مننه، خدای مو خوشحاله. سیوا بله وکړه چې زه به در سره خلکو مې ووینم. شروع ده. نو ته څه پیغام ورکوې خلک د دا کتابونه ولولي؟ خلک ته خو دغه پیغام ورکوم زه چې دا کتابونه نه دي، دا د پښتو زبان کتابونه دي. دا هر سړي ته زه دا وایم چې د چا تعلیم وي د پښتو خپله ژبه هم ده، دا په پرلط کې دا کتابونه ولولي. په پرلط کې به دا کتابونه هره ورځ فري تاسو لوستی شئ. شوق سړی فري په یاله نه روپۍ شته نه څه شی شته. نو له تاسو مو خواست دی چې خپل تاریخ هم ولولئ سره سره. خدای مو خوشحال لره ملګرو، بس دا پیغام مو دا مو در سره شریک. خدای دې وکړي چې تاسو یې په ښه ومنئ. نو رضا دیار داور صاحب مننه چې کیمرې بدرګه یې را سره وکړه. ډېره مهرباني. لوی افغانستان زنده باد. زنده. ډېره مننه جي. مننه سر جي. اوس